دا افغانستان دی، دا آسیا زړه. ننګرهار چې د افغانستان د مهمو ولایتونو څخه یو ولایت دی چې د همیشه بهار لقب یې خپل کړی، د علم او ادب زانګو، د مینې خار، د سولې کور. خو اوس زموږ دغه کور د نظره شوی. دا هغه هیواد دی چې امن یې د ټولو امن او بدامنی یې هم د ټولې نړۍ بدامنی ده. تاسو خو خبر اسی چې په دې نږدې ورځو کې انتخاباتي کمپاینونه پیلیږي. تاسو ته ښه معلومات دی چې په کمپاین کې څومره پیسو ته ضرورت شي. د پیسو فکر مه کوئ، چې څومره تاسو ته ضرورت دی زه یې درکوم. ما ته څه ته ګورې؟ زه په خپله پیسو ته ضرورت لرم. زه تا ته یو روپۍ هم نشم درکولی. چې تره ځو، تا ته خو پاتې نه شو. په ما ځان ته دغه انرژي راوړې ده. نو تره بچیا، ستا د سوې نه پورته خبره ده، تا ته نه شي ازمولی. پوه شو یو که نه؟ ته او ستاسو په شان شل نور بې سوادان دې چوکۍ ته زما په زور ورسېدی. کنې تاسو ته چوکۍ نه، د مزدورانو چوک په کارو چوک. که زه بې سواد یم نو ته کم پورو پیسر نه، ته پنځمه پورې د مکتب لوستی. کوم فوقیت لرې ته؟ ځان خبر کړه. ته چې نن په کم چوکۍ ناست یې، دا زما د برکته. ما درته کمپین کړی، کمپین نه بلکې خلک مې درته غولولي. خلک ساری کم اصل وی او کم اصل تو کې وښودو. بس کبیره بس، ډېر مې ستا ټول ته وګټه. بس څه وویل؟ ما ونه اورېدل. څه کوې خپل منځو کې؟ ولا خټې کار څه کوې؟ خپل منځو کې جنګ کوئ؟ قرا کېنې ماشومانو غوندې جنګونه مه کوئ. دا په تاسو څه شوي دي چې خپلو کې جنګونه کوئ؟ که ستاسو منځ کې داسې بې اتفاقي وي، نو یو ورځ نه یو ورځ دا سیند به کریم تولیاله وکتي او تاسو به ورته خوار خوار ګورئ. آخر تاسو غواړئ څه؟ خو زه هم د کمپاین دپاره پیسو او مرستې ته ضرورت لرم. زه ولایتي شورا ته ځان قاضي توم. زه په خپله پیسو مرستې ته ضرورت لرم. زه به نو دې ته چې ورکړم. بس نوره خبره وه، تاسو دواړه کمپاین شروع کړئ. د ده کسان به تا دپاره د پارلمان دپاره رای ورکوي او ستا کسان به ده دپاره د ولایتي شورا دپاره به رای ورکوي. اوس پوه شوئ او راشئ دواړه غاړه غټۍ شئ خپلو کې. خلاشئ سره. دلته تاسو څه کوئ یاله کانو؟ ګورې نه په سترګو ړوند دی. خارګوټی جوړوو، خارګوټی. دې ځای نه به لاړ شئ. ولې کاکا؟ دا ځمکه ستا د پلار ده. ولې کی؟ دا دولتي ځای دی، تاسو حق نه لرئ.
اے نواب لالا تا خلق په خبره نه پويږي. لالا دا پکې د کمی خوانه راغی. زور کېږه د دې ځای نه ورکشه. د ښار نه دومره لرې تشو ته نه یم راغلی. زه تشولو ته راغلی یم، پنځو پورې شمارم. همدومره تیښتې د پاره کافي ده. که لا نړې نو بیا بیا سره به بیا ګورو. جو ماشومان درته ښکارو. دوه دا اول سیم شاګرده. درې مونږ ته حسابونه ښه. څلور چیرته لوبې وکړه. پنځه دا پنځګون واخله او ځان ته پی پاپړ واخله. د پاپړو میدګي دې اوس غونډوه. خیر وسې زویا. بابا زه کوم خدایي خدمتګار نه یم چې ستا په دې خیر وسې باندې خوشحاله شم. ما دا هر څه خپل مالک دپاره کړی، تیمور خان دپاره، ځکه چې هغه غواړي چې دلته ښارګوټی جوړ کړي. لکه ته داسې کولی نه شې، دا ځمکه دولتي ده، دا د ملت مال ده. ګوره ملک مامي، نن سبا په دې چوکونو او جادو کې ځای نه ده پاتې چې څوک تا عکس ولګي. پوه شوې؟ غریب سړی خپل غریبي دې کوه. زه دا نه منم. ښه ملک مامي، کله د اسرائیل لیدلې؟ راځه چې نن در باندې وګورم. داسې حیرانېږم لکه څنګه چې حیران شوی چې کله د چا انکار اورم. نور سم لیونی کېږم، سم لیونی کېږم. نالت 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 تو نالت وی په ما باندې چې کله رانه قتل وشي نور بیا وروسته پښیمان یم. ته د دې کلي ملکې او زما دا نوی ښارګوټی دی، زما ګاونډي. ځکه در سره دومره په مینه غږېږم. دا ځمکه دولتي ده، نه ستا ده نه زما ده، دا بیت المال ده. چې ستا نه ده بیا زما ده، بیت المال او دولتي په کچا راوستی ده. هر څوک چې زورور وي دولت د ماغوی وي. اے سپینګریا لږ په ځان تر سخرا، زمونږ په کار کې کار ملاره. خان صاحب دې خیانت کوی نشم. یو خواته د پړانګ دی پړانګ، بل خواته د تیمور خان دی. کوم خواسی؟ زه ستاسو په دې خبره نه یېرېږم. نه نه لالا نه، د ملکانو په وجلو زه خپهېږم. زه ته نالت دوی په داسه ملک. شوالکه د شرفالدین د زوی ضمانت تا کړی؟ بله صاحب. په دې خو پوهېږې دا هغه وخت پوره دی او سر
ایوانه په نورستان کې د شرف دین ځای دی هلک ته معلوم دی او دی هلک سره به لاړ شئ یا ځمکه یا پیسې په دې دواړو شیانو کې یو به ضرور وصولی وبه شي چکنی کمر پہ تیرے میں رات پھسل گیا اسٹرانگ لی جاد تیرا مجھ پہ چل گیا جادو یہ چل گیا میرا دل پھسل گیا سڑک موسم کا بند پڑے پولیس ماما چیرتے لکھ کر شیو اترے دل مانے دیا جب آتے گورا ماشو دل دن جنو خان زید ہے اس رخ سے تھی خبر داوی چی دیدی جی لاش امر سر تو دیکھو منگم پوئی کو چی دل دن جنو لے سر ہے دم دے زالم مری رخصتے پا خاطر خو لاڑی کنا درستی زل لپار در توائم چلار شید دے زینا خوابیت سے کوئی زوانی یا مانا شده اصلا کیا می شده کلار نشو لوبیا پاسا رکی که دیدی زینا اکنا دخبینا دینیزم پر اخ کل راخ کل دی ماموریت تے بایم پاسا اے صابت صاحب ما نا پیجنی چیزو سوکیم خد پیجنم در رشوت او اختلاس نا پیدا شوه دنوردار دیران چینجه ایتا بخلی او خوالا تو پویگی زد پارلمان دو وکی ده کبیر صدیقی روریم رور خواه داخو دیر خبره دا چوب رازه چی ماموریت کی بخنم در نو خوالم او میل مستی هم در کن مخشا ای پولیسکا ستا پا دی بدن چکم یو نفرم ده صرف دیو سات کی بدر میں کس کی داد پولیس یونیفارم دے ستا ضرور چوکی نہ دا چ پنج کال ورس تا بھائی بول سو کو اقدار بھی پوش وی او کنا سو وادا ستا دے سفیڑے دنگازے دے ختم دون مخ کی مخ کی با تا دا یونیفرم خطا او لکه دا مردار سپی با دی با دی سرک کرا کاغم قماندان صاحب کبیر صدیقی خبری کن تاسو بے فکر ہو صاحب تاسو کار بوش مخش جمیلا بلے صاحب سلام علیکم کم کس سے دینے والے خوشی کا آقا کو دلیل نہ مانا فوراً خوشی کا سمجھ صاحب سمجھ ترا بچیا وہ زوانی ہے وہ نشہ دا بس نہ چیا میں شاید بولا سمرا لا رہا بس ایمان اور رہا تو خبر ہے تب کو مخصوص کی کہ تو بنا
جرګله. ای په ځای. ای زه یو خبر یالم دلته سکه مونږ په ځنګل کې مستند فلم جوړو په مونږ شعر وروته ټول ټیم هم ګډوډ شو ګډوډ د سر وخره ستا د لاسه زما سر زخمی شو رښتیا وایې کنه اے ما سره لږ مرسته وکړې زه یوازې یم جلال آباد خو دلته نه نږدې دی زه به تا سره په خپلو پښو لاړه شم جلال آباد نږدې نه دی کنړ نږدې دی لیونۍ دا تاسو څه وایې زه به دلته څه وکړم تاسو جلال آباد ته نه ځئ مونږ نورستان ته ځو او ته دې دا ټیرو ټوپ والا ورکېږه ته شرمېږې نه چې یو جنې په دې ځنګل کې یوازې پرېږدې لږ د ټیکسي بندوبست خو رانه وکړه کنه خوب وینې یا په مونږ رشخن وایې په دې ځنګل کې ټیکسي نه خره پیدا کیږي او که بیا هغه پیدا نه شو نو بیا داسې وکړه زه درته ټیټېږم زما په دې اوږو کښېنه چې زه دې ورسوم دې چشمو ته دې وګوره جلال آباد نږدې دی دوه ورځې مزل دی جلال آباد دې کې زه څه ملامت یم زه خو خپل ټیم سره راغلی یم ګوره وروره ته شرمېږې نه چې تاسو زه ما دې ځنګل کې یوازې پرېږدی ایمانه دا به خامخا مونږ سره ځي خدای مکړه که کوم ځناور یې وخوري نو بیا به څه کوو ته لیونی شوی یې انځرګله ځناور چې دا ببه وګوري نو ځنګل به ورته پرېږدي او بیا بېله غنم راغلی ده پرېږده چې همدوی سره مرکې وکړي که نه خیر دی ایمان وروره زما د پاره ته خو زما ښه ملګری یې که نه انځرګله کار د خپل ده زما په کې څه کار نشته دی چې ځان سره یې بیایې او که نه راځه چې ځو راکه بیک دې راکه رازه دا دواړه په خیره زما په دې سر کې ده او چکنی وکا پیت پوزی یا لاخو چاته دی ویل او استاد خیر ده خیر ده جنگ مکو پری ده خزه زاد ده کنه ولی ور سر لگیگی خزه زاد ده تو گوره دسی بدی بدی را تا گوری تا با ویچ پلار می ورطا وجلی پلار تا مره سیگه غوره زم پا کراتو پویگم پا کراتو پویگی بیا رازه اومه و رازه استاد پری ده کنه سه ور سر دلانجی را غستی دی زی چیزو واو ستا خو ډېره ښه نښه ده ته په کرکټ باندې پوهېږي زه دا مې د سن لیواله یم زه په خپل کالج کې د خپل ټیم ډېره ښه بالر یم دا ته څه وایې زه هم د کریم صادق لیواله یم او په خپل کلي کې یو ډېر ښه توپ وهونکی یم نو بیا درته یو بال وکړم راځه وکړه زه انځرګله دا دې څه وکړه دا دې څه وکړه راکه دسمال دې راکه په خپل دسمال وتړه کنه راکه درته وایم کنه د مخ درته خرابوم راکه والا پیپ پوزی یې لاخو پوزه پې څه پانه کې څه وشو هغې بال وکړو او تا مس کړه ظالم لور په سر ایستلی مې پسې کې راځي ډېر ښه ستاسو په لیدو خوشحاله شوم توریالی صاحب چې ستاسو غوندې نیک انسان زمونږ استازیتوب وکړي نو دا زموږ خوشقسمتي ده مننه دا ستاسو اوس نظر دی زه د ټولو خدمتګار یم کوشش کوم چې په خپل ژبه صادق توریالی صاحب کمپینونه را روان دي او مونږ په دې پوهېږو چې ډېرې پیسې لګي دا یو څو پیسې دي دا
والا بکار بدی شو بس دا خپل لاس دی زمون په سر کې دا دې شین ته ضرورت نشته محمد پتا ستوري چې ټول افغانانو خدمتګار ټول ته په یو ستر ګور دا چیرته یو چته کې دې کې بس یې نشته لږ خو غوډي ښاغلی نذیر خان زه ډاکټر د خبوسا فارس کړم او کتا سمره تکول غوړی په دې خار کې ډېر کونډې یتیمان بیچاره خلک شته تاسو کولای شئ چاري سره مرسته وکړئ جکې دا سامان اے کریمہ تا زمون بی عزتی وکړه وګور بدر سرا اے په والله کدی بیرو چا سره ګور ها تاسو ټول یالي سپ دفتر ورکاو برابر ته کوم اے منصبدارا زه چا گریوان ته لاس اچولو نه تمخ کې دا فکر مکړه چې ستا گریوان بم د چا لاس ته ورځي تا دې پولیس افسر گریوان دی لاس اچول خو پرې دا که په بم نه سره مو قتل نو په منځ به مو شکوما انزرګولا سمرا لار پاتې نه انزرګولا ها استاد انم چای خره مور پلار می اته شو کنه چې د مور مين زران ډیر خوخیدل او د پلار می ګولان نو زه چې کله پیدا شولم لاس ورځ پورې زما مور پلار په دې باندې په جنگو چې په دې باندې انزر نوم دو او پلار په مېل چې ګول نوم بپې دو بیا زمنګ هم سایګانو راغلل او دا غي په مېس کې سول راو وسله دواړو نمونه او زیکل انزرګول ته جوړ شول او ستانم سره زماینم دعا دعا دانم د بسره نه خی د دینم په کارو چې بلا وې بد دعا وې دعا بلا ده دعا شیشه کده ستانم ایمان نه بې ایمان په کارو پیت پوزیا اے شیشه کې باباو چاته دې بې ایمان وې نه سترګې دې داسې دی لکه چې خټه کې تشلې ون خلی چې نه یې پښکی ته ما نه سمېږي پیت پوزیا السلام علیکم وعلیکم السلام انزرګول بخیرانه بخیرانه جوړه شرف الدین کاکا د ایمان نومیږي او د تیمور سره کار کوي زه پوښم مهرباني کینه زویا دا مېز کې چناز ده دا زمونږ نیکه ده چې د غازی امان الله خان سره یو ځای د انګریزانو په خلاف غزای کوله او دا چې ده زما پلان ده چې د شوروي الغګرو په ضد جهاد کولو او شهید شوی په کورنۍ جګړو کې ما خپل کورنۍ د لاسه ورکړه خو نور دین هغه زما یوازې نه زوی وو ما پرې ښه تعلیم وکړو انجینر شو خو هغه همېش د خارج د تک ضد کو ما د خپل پلان نکاح ډوکي ګرب کړم او هغه خارج ته ولېږه خو هغه زما ټول هرمنونه د ځان سره سره د سمندر په چپو کې له وکړه خو افسوس چې دا زموږ ځوانان ولې نه پوهېږي د چا چې پلارونه او نیکونو دا هغوی په ضد باندې جهاد کوو نن دا ځوانان خپل وطن پرېږدي او د هغوی د غلامي دپاره ځي دا یو د عزت ژوند پرېږدي اول ته د ځناورو خدمت کوي دا ځوانان د هغه پلار او نیکه د شملو بی عزتي کوي چا چې د دې وطن د ابرو او د عزت دپاره خپل ځانونه په سرو وینو کې رنګ ته او زه چې نن ژوند یم صرف او صرف د دې ماشومانو د تعلیم دپاره خو داسې ښکاري چې دا ارمان مې نیمګړی پاتې شي نیمګړی به ضرور پاتې کیږي معلم کاکا خو ستا ارمان نه د تیمور ارمان دا ایمان
په خپل ایمان باندې پوره ایمان لري، ځکه چې ایمان هیڅ کلم د بې ایمانو خلکو بې ایمانه کارونه په پوره ایمان نه کوي. بے حسابا مگر دے
زما یار چې به حسابا پما ګران دې مات زما کا ګلاب ستوري پاس اسمان دې مات زما کا ګلاب ستوري پاس اسمان دې زما یار چې پزان پام کا ٹیلیفون نہ سا خبر دا سوک دے دا زما رور دے خور دے دا او رور دے دے او شکر خدا چہ سب ٹھیک ہے زی وا سا خبر آلا او دا لک سوکو دا یو نیک انسانو چی ما سر مرست اوکڑا او تر دی زی رو رسول ستارے چینل لے میں پختن اوکڑا اگے ویل یو رس دا پارا تلے دا نوری مونگ سنا مڑی کنے نی ولی ورورا تو خو لگوارو کا کنا زو سمرا مصیبت کی بند پاتی شوی ما ترا زما سرا نور خبرو بیا تو دا مال راکا تو بڑی رستڑی شوی زکر جنگل لے ایمانا تخ پوئے گے چھ زمون پیسے مارو خری مار پوٹے کیا چاہیے دوسرے پیسے دا آگے دسنگ اپرے خودے تیمورا اگوی سرا دا خوڑولو دا پارا سنو نو ما با تری سو اصولی کولا نو داغی پا کور کچه سنو نو داغی خور و لور با تر آوسته ہو که بیا دی دا سی بی پختو خبر وکڑا نو دا چاڑا با دی پا دی بر کلی که واچوم او دی کس کی دینا با دی او باسم بس که ارامیانو ایمانا پا دی خخب پویگی چه تیمور خپل پیسی پلار تن پریدی پلار تن پریدی او بیا پا دی که زمان سکار ده چه ستا ده شرب دین سرا دم رمینا سنگا پیدا شوا ستا مطلب پا کس ده چه خبر ده مطلب شنو تیمورا پس لنن نظم تا سر کار نکوم او پاتی شو دو پیسو خبرا ستا پیسی چی دو هر زینوی پیدا کوم او در کوم ہے ایمانا انزل اس کالا ما سر دکارو کو خوز صرف تا تا پنزل سوراز وقت در کوم انزل سوراز پس ما تا سر کار نشتا زپوشا او شراب دین تین آلت دوی دا غی نمخ که دا پینزل سورز نمخ که مخ که با ما تا تا پیسی رسولی پریدلالا چی دا مغز پی بات بات کم دیر دیتا دا محبت ورک دیر پس کلالا سکندر رشتی آوی ایمان دی بیخی را تا پا سر خیجا ولی نا نا تاسا نو پوئے گئی ایمان ما وڑو کلوی کرے آگا یو نا یونی برامی دا یونی موسیقی
وروره عجیبه خبره ده زه کله نه راغلی یم او تا وسولیدم څه خبره ده هېڅ خبره هم نشته زه رښتیا ویم ګوره ما نه مه پټوه څه خو شته خو که ته ویل نه غواړې نو زه دې نه مجبورم سینه درته ویما چې زړه مې بیللی دی ایمانه دا ډېر ښه کار وکړ چې تیمور سره دې کار پرېښود خو که زما منې که نه راځه ما سره دې دوکان کې کار کوه چې څومره پیدا کولې نه مې ستا نه مې زما دواړه به پرې ګزاره کوو زما ګزاره په دې نه کېږي قاهره زه پنځلس ورځو کې دننه دننه باید چې تیمور ته شل لکه روپۍ ورکړم او دومره پیسې په دې دوکان کې پیدا کول مشکله خبره ده خیر علی زه پوهېدم ایمانه چې ته ضرور سلطان ته راځې ولې چې سلطان د دې ښار د جرمونو بې تاجه باچا دی بس سلطانه بس که ته ما ته خپل د بدماشۍ زور ښیې نو ستا دا بدماشي زما په وړاندې انتن نه ورکوي کار پسې راغلی یم د کار خبره کوه الکانو بس ما خوم شمله په سر ګڼله د جنکو په وار پیداوې غرق هم کړم شکر نومېږي پیسې ستا دې خوښي خو سړی به راته ژوندی راوړي و بشی دو ساعت روستا بله آورم آه داشور سنگه ده لکه چه منده واخی یه بس پیلی وانه شوی آقی پس منده کن پام کوا چه دخل در بانده اونه لگی بیا بسو پیچکاره که ده آقی فکر من کوا اطول غا خونه با ورطا مات کن ده سو گنه چه اومی نیور خدا اخپل خیال ستا دخته پامو زما تاسو سره کار نشته شکر مې پکار دی ښه دی چې زموږ زیاته په خپلو خپو را دی خو زیبه د بل په خپو باندې پنځوګون نه یادیږي راځه نن په دې یو لوبه کو شیر خط اچو که شیر وخطو نو تاسو به ما نه وال خورئ او که خط رالو نو زه به تاسو ته وال ورکړم څنګه مونږ ته منظوره ده دا څه ویل را دومره هوښیارې دا راته ووایه چې د کوم ځای سړی د کوم ځای چې د هر ځای خو د نن نه پس دی زه هدیره ده جنګل باغ دې بریدونه دی چې د آس نال جوړ کړی دا نال به د دې مخ نه وش کوم خونه کې به درته ولم Ah!
ما پیژنې زه څوک یم؟ زه ډیر خوشحاله کوم چې زما نوم څوک پر پیدو علي پر پیدو خو ستا ورونه زما نازولی ورور وجلی و اوس اوس به ستا ورونه ستا چغې اوري وایه نمبر دی وایه نمبر سلطانه یو دقه صبر وکړه سلطانه تا راته دې یو ویلې و ما درته دا دوه خوچونګي کې راوسته ګل نبی اورم ایمان سره ورشا او منشي ته ووایا چې څونه پیسې دې غواړي ورلې ورکا ورشا ستا د لاسه زما خپل ورور په کور کې بے هوش پروت دی ستا د لاسه موږ دې چاته پرېښود وروره زیرا زه خواشینه توسل وکا څنګه سیل وکما زما د سترګو په وړاندې زما رور لال کو او ته یې سیل وکا وای انتقام انتقام زیګوی ور پور نمړ کیږي نذیرا او الله کې پریدم زباغ سلطان واغ یمانه د خپل رور د یو څات کې نه صاحب خلم وکیل صاحب پولیس راغی نذیرا پام کوه چې پولیس ته څه ونه وایې والله کې پریدم الواده نذیرا ته لکه چې په خبره نه پوهېږې او که په بله ژبه دې پوه کړم ښه به دا یي چې خوله دې بنده وساتې پوه شو که نه نذیرا که په هر چا د شک وي ما ته یې ووایه دا به ستا قانون سره لویه مرسته وي نه امیر صاحب زما چا سره شخصي دښمني نه وه زه په هیچا شک نه کوم چې بیا دن په چا شک پیدا شو نو مونږ ته ووایه مونږ خپل پوره پوره کوشش کوو چې قاتل پیدا کړو او د قانون منګلو ته یې وسپارو
کیږي مانا ته او دلته زه تیمور ته روانم خو خوش چې ته مې ولیدې وای کنه مان زه تا سره ته ما سره څه زه تا سره څنګه وای زه تا سره تاسویل نا تاسویل غوختل ز خازه بستم وایا ز درته يم ز تاسره کوم وخت نه چې ایمان رانه تلی یو کارم سمون نخوري یو کارم سمون نخوري دا هغه بې ایمان ایمان نوم راته مه اخله چې زما په دې مغزو باندې ډېر بوج راځي ډېر لیونی کېږمه لیونی کېږمه د پیسو اصولي د ځمکې قبضه هر څه لاړو تباه شو هر څه لاړو تباه شو تا راته څه کړي دي ته نالت دي شي په داسې کار ډېر چیغه مو ډېر ډېر ډالر مې درته ګټلي ناس په ما بس کې ډېر تجاران مې ایمان ایمان چیغه راته مو وهه وروره د خو زما کیسه وروره دا ټول جایداد مې ستا دی دا ټول ټول ستا دی ایمان به خپل کار کوي ایمان ته ماته شعر شعر شیری بس ټول کارونه تا کړی دي ټول
زه چیرته ما دا کم زه دے پریشان کی گما تو پامن کی ولی دی بچکم زنه غړم چې زه دې ژوند دی پاتې شم زما دا ژوند نه دی پکار ستا ماغزه خراب شوې دي بے زړه خلق د خپل ژوند نه بیزار وي او ته پتا څه شوې دي دا سې ژوند نه خوراته مرګ پکار دی چرته چې د انسان د ژوند سره لوبي کیږي کومه خبره وکړه پتا څه شوې زه د خپل پلان او د کبیر د قراردار قرباني شوې یم همار نه اورس هغه وخت تورش بشوا دواده د زلمی په سیر کې نی هغه ظالم اوسا خادم ولي ما خودر تویلی چې کوم شی زما خوښ شي زمانه کیږي هغه و دې جانې کی سړی او قاتل سره ژوند نشم تیرا ولې نشم وی ته دا ولې جوړې موري تاسو زما وادا یو قاتل سره کول غواړی چا چې زما د سترګو لاندې مړ کړې ده لوري کدي خبرې نه خلک خبر شو نو د تاسو لار شمل کو په خاور سره خاور شي او زه به شرم نه مړ شم موري زما دا یو خبره په خلاص کو کو واورا که زما هغه نه ورکړم نو زه به خپل ځان مړ کما وخزي ستراسه چې دا ورکړې دې دومره جوړ چې زما پیسې نه مني زه به خوښ شم الهي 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 صبر نه کار واخله خدای بهر څه سم کی دا ټول تا ته مینې نتیجه ده چې نن جاسه سترګې م لګولې نه سمه غلطي زموږ هم ده چې موږ هغې نه پوښتنه ونه کړه او زه به د خبرې پوښتنه کوم یو ځلې ما په لاس راځي نو څو به دې ورځم اسا زمون د سترګو په وړاندې زمون ټانکی ورو اجل شو خلانا موږ ته ورکو ستاد راس زمون په دې خار کې پرتو کوتو چې تر سو می ستا پرتوګ نه ایستلې نو پرې دم دینا ولا په بلا کې پرې دما اے خرش پرشا پرتوګ خشې دے او تومرم نه دے چې در ته پسرې وتړم کته تومرا تا کړوي نو نه په دې په دوا کمر بند نه تړلا دا یو فاطمی وی او دا بل ستا غوندې د زناورو د وهلو د پاره دی ستا
نه لټوي هغه چې زما لاس ته نیوی راغلی حرام خوب په ما حرام دی زما عزت زما غیرت هغې د لاسه د خاورو سره خاورې شو څو چې د هغې ککرې د خاورو سره خاورې نه شي زما زړه سکون نه کوي لږ د حوصلې نه کار واله د هغې لټول دومره اسانه نه دي دا خبره ده شاباس تر بچیا عادت رزو چوکې راوړه کاکا سمه ده دا د رزو کینه سکه وپا لیار ده خوده د رزو دا سکه ها چوکې تل تر اغوخته چې تل پی کینه راځه ډیر ستړی شوې ودرې چې لږ تپې ورته زور کوم ډیر ستړی شوې ډیر ښه تر څو ډیر ښه ډیر ښه ته ودرې چې یو کتار شپه دی وخت قاتل جان اوس راته وایې چې څو خوري ګرم یخ او پښه و ته خدای ته پوره و په نه ته خدای ته تر زو سلای ته منکو سلای ته منکو ها ته چل خدا ما ته ویل چې آسان نه ده سمرا آسان ده خپل بندول ومني ته سمرا آسان ده نن ته وکړ مانا گناه وشو سنه ایمو بلکو بخنو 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 گرش بخنو بخنو مانا گناه وشو زتی بخنو گوارم تاسو اگوری زتی بخنو گوارم اگوری ماهو بخ زما رو را مانا غلطی وشو ماهو بخ تاسو اگوری زتی بخنو گوارم ما هو بخز ما ورورا بخلي مي هم لي ده ما تويل چه بخلي مي تاس ولي ده هم لي ده ما تويل چه بخلي مي زيو بخلو ويس يو چيرتا پکم ليران کی خطا کی زكا اوز دازما پدر دخري ودو خدای ته پوره څه کې یلا دا څه کې خادمه استاد لو فرې ول چکه په وجا زما چوکي زما د لاس هوتا تا سره استاد چوکي هم شتا زما دې عزت هم در سره نشتا په تندر دی ولګي کې داسې چوکي ګورم ورو ستا عزت زما عزت څوک چې زمونږ عزت ته په سپک نظر وګوري سر به پیس پکم مالکانو زه چې ځو کنم چې زه دا خبر وکم دا جنۍ څوک ده او دا څه کوي ما ول چې تاسو راولې ده دا یو مجبور جنۍ ده چې مان دل ته راوسته ده دا موبایل چې نو ته ټول کنا نو دې کې دا فساتو تما سره مینا نه کې به سره مینا کې دا ما کړو دا د ریښتیا مې زما د ریښتیا د کنجوس پلان په سر کسمې دا دی ویلې نه زما د ریښتیا په سر کسمې دا ریښتیا وای خورې زه یو بدنصیب یم خدا زو ولاړه شم مزه خوري ستاسو هي حالت خنه ده د دې ورور خبره دوم نه رښتیا وی خوري دلته پات شم او که دلته څه تکلیف وي مون کار راتلی شي سلطانه مالو میګه داسې چې زما خبره دې راکړي لړ مې پوي کچ کار به مې وشي او
ته فکر مکوا کبیر صاحب، دا سی وګنا چستا کار وشو. سلطان ته؟ او ایمان از ستا به ضرورت سلطان ته نوی، خود سلطان همیشه د پاره تا ته ضرورت شته. د مطلب خبره کوه سلطانه. ایمانه، د دې سړی په ژوند باندې د مرګ کرخې راکاږه، او د دې په بدل کې زه تا ته لس لکه افغانۍ درکوم. لس لکه پنځلس ورځې پس زما تا سره کار نشته. زه پوه شه او شرف الدین. ایمانه څه فکر کوې؟ ستا کار به وشي سلطانه. زخمونه علاج یوازې د ظالمو خلکو په وینو کېدای شي. دې ظالم غریبۍ په وجه ما خپل مور، خپل کور، خپل هر څه مې د لاسه ورکړه. ښه مې یادېږي چې موږ به د خوړلو دپاره ډوډۍ نه وه، خو د څکلو دپاره اوښکې ډېرې وې. په هغه کم عمر کې زه یتیم او یسیر شوم. چا چې زما په سر باندې د شفقت لاس کېښود، هغه د خار د ګدایګرانو مشر و. تل به یې راته په وجود زخمونه جوړول او ویل به چې څومره د دې اوښکې بهیږي، هماغونه د خلکو د جیبونو نه به پیسې ولیږي. او یو ورځ مې د هغه ظالم نه ځان خلاص کړه، او هغه مې چاړه وه، ځان مې تېره خلاص کړه. په هغه کم عمر کې حوزه ما بس هر څه مې ولیدل. چې کله د بند نه را خلاص شو، نو ما ویل چېرته به ځان ته کور جوړ کړم، کار وکړم، غریبي وکړم، خو څه وکړم؟ چې چېرته مې لاس ایښوده هلته لړم، چې چېرته مې پښه ایښوده هلته مار. لیونۍ شوم د دې دنیا د خلکو د لاسه. دا دنیا ډېره مرداره ده، او کوم خلک، کوم ظالم خلک چې په دې کې اوسیږي، هغوی د دې نه بتر دي. بس ما ومنل چې هر څه پیسو کېږي، چې پیسې ولري نو هر څه کولی شي، ځکه چې دا دنیا یوازې په پیسو چلیږي. په پیسو نه، بالکل غلط. دنیا چې نن آباد ده نو د ښو خلکو د لاسه، او چې ورانېږي نو ستاسو د بدعمله غوندې خلکو د لاسه به ورانېږي. په تندر دې ولګېږي دا دنیا زما پیسه. څوک ځان غواړي او څوک جهان. او ته څه غواړې؟ کم رستندویا غواړي نو الله، کمر کرے او دوست غواړي نو قرآن کریم، کم اسروپیت غواړي نو عبادت، کم نصیحت غواړي نو مرگ. مرگ چې زما ځان نه وي نو دا جهان دې نه وي. ته یو مطلبي انسان یې، زه ستانه نفرت کوم. نفرت نفرت د جرم نه وکړه، نه له مجرمه. نفرت د جرم نه وکړه، نه له مجرمه. زه ستانه نفرت کوم. نفرت کوم. زویا که ما سره د کار مهرباني وکړه ته ویې ویل جمعې مو سره تېرېږي. تا ژوند مې پکار دی.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا اغسوك قتل مؤمن فقصبا فجزاؤه جهنم خالدا فيها فالسزاد جهنم دي خالدا فيها هميشه بدي بجهنم كوي غرمه مخکی د پارلمان کاندید پریم توریالی باندې نامعلوم کسان د خوانه حمله وشوله خو دغه حمله څخه پریم توریالی روغ رمټ ووت کبیر خانه مونږم تلویزیون ته ناست یو چې کله به خوشخبری واورو خپل ځان دومره سرګن کا سمره چی زتیر وتم چې پتا مې اعتبار وکړه ته چندان د کار سره نه وی هغه چا رښتیا ویلې ته شلو خېډېر کړنګارې کوي کبیرا زم په دې نه پېګ اے سلطان بے سواد یم خو دومره نه یم پات انسان وی ما ته پات راغلی بس سلطانه زدا کار نشم کولای ولی داس نه وای چې ویری دم یاره دل ضروریم خود انسان نه نه د الله د قهر نه د الله د عذاب نه قتل کبیره ګناه ده او قاتل همیشه د جهنم پور کې سوځي ما غته مولایانو خبره جنت توزق اور جهنم حلال پس چې ګرځي حلالې کې با حرام خورا چپارا ورتا پروتے ډیرو خبرو ته ضرورت نشته بس دومره پوښه چې زه یو تیر وطن دوه ځلې نه تکرارم ایمانا زم یو خبره دوه ځل نه تکرارم سلطانا کستا دا خو خوي چې ایمان بس تاله پر بیمانی کوي نو دار مان بده د ځان سره ګورته ویسي اچار اشتیا ویلی دي چې پښو بزرګ شي نو بیا منګات نه نسی خو دې پښو په سبا داسې ستای خوشی کوم چې بیا را ته میاو میاو نه کوي سو زله مرته ویلې دي چې تر سو د پیسې نه برابر کړي چې ما ته د واده پریکړه تر نه شي نو زه څه وکم کاکا تا چې څومره ورور را باندې خې کنه دا غي پوره کول څه آسان کار نه دی ګوره الکا سونه لستونه تعالی ما درکړه او اوسه پوره تا یوم پوره نه کو کاکا خپل لست نه سم د کابل جلال آباد سره کو سو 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 دی ویلې هیڅ مې نه دی ویلې کاکا بس دا یو اخیری چانس راکړه چانسر کم ها واه نو بیا دا والا لیست اوه تر سوچ دې دا سامان نه برابر کړی کنا په دې طرف را نشي ګینه دا خپل او لاس باندې مات کم او ګډ باندې ولېګم صحیح ده کاکا دا دل بیر ته خامہ خا برابر وو خزر وزا لاس نو زکر څه تا ګوري کوم په نه چیرې باندې څه
اوزه چهره بنده نسکی پداشا تا پا ور کسا گوری را برندرم گوری ستا دلازه دو بنده گرزه ده نشم هر صبح داوی که دا اغا موسا خادم ده دواده پا ورزی ناوی تختی دلی ده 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 شرم دلازه ده ده گوره نشم وطله ده هر سستا دلازه شمی که یو زل ده ده غیلاس زمالاس کی را کرده وی مونن با ده حالت نوی ده هر سه زماده ده به غیرت و رور دلازه وشو که زر خبر وی نما باغ کمتلا پا خپل و لاسونو دیف جزی بیشته وی دا چې یو بل ته غورېږئ او ماتمې کوئ خو به دا وي چې لاړ شي او جنۍ پیدا کړي یو خبره مې واورې دې معامله کې ستاسو لاس وي نو د هغې نه مخکې به زه تاسو یو دېر ښځه وولم پوه شو یو که نه یو د پاسه دېرش وادی وریده ستا د بیایا لور دلاسه زما دومره بې عزتي وشوه که دا خبره نه وای نو ما به د هغې پوستکی ویستلی وی هېڅ ګټه نه لري زه مرګ قبلولی شم بېرته هغه کور ته نه شم تللی ګوره هیلې یوازې ځان وژنه د حل لاره نه ده خبره په خبرو خلاصېږي ته چې څومره د موسا خادم په هکله پوهېږي مور و پلار ته دې ووایه کیدای شي چې هغوی خپله فیصله بدله کړي زه خپل پلار ډېر ښه پېژنم هغه هر څه کولی شي خو د خپلې ژبې نه اوړي ته فکر مه کوه زه په خپله درسره ځم که ته ویلی نه شي نو زه په خپله هغوی په حقیقت پوهېږم رښتیا وایي هیلې ایمان باید تا سره لاړ شي کاکا زما خبره واوري ها هغه ته چا چې زما عزت ته په سپکه کتلي دي پلارا ډېر بې ګناه دی چپ شه د بې شرمي لورې لوڼه خو د پلار عزت ساتي او دا زما شمله د پوله تکړه مانه څه خبره ده خیر خو دی قاهره مینې پلار ګمان کول چې هیله ما تښتولې ده هغوی غوښتل چې مونږ ووژني خو مونږ وتښتېدو اوس هم هغوی راپسې لګېدلی دي مهمانه خدای خو دا ځای هم تاسو سره خطرې نه خالي نه دی چېرته روانې لیونې شوې لیونې شوې یم زما پسر زما مور مړه شوه ته څه فکر کوې چې زه در باندې احسان کوم نه دا خو د ناپوهۍ او ظلم په خلاف یو جنگ دی او که په دې جنگ کې زما سر هم لاړ شي نو پروا مې نشته دغه حمله چې په مونږ وشوه دا د وطن د دښمنانو لخوا نه وشوه د وطن دښمنان ما په دې حملو نه شي ویرولی په دې حمله کې زما ورینداره شهیده شوه خو زه تاسو ته ډاډ درکوم تر څو چې زه ژوندی یم د دې لپاره چې ما د ټولنې د خدمت نه منې کې زما ورېره تختولې ده خو زه یو ځل بیا تاسو ته دا ډاډ درکوم که په دې د وطن په خدمت کې زما ټوله کورنۍ قرباني شي نو زه به خوشحاله شم خو په آخره کې دا وایم چې تل دې وي افغانستان تو لعنت دې وي په داسې سیاست یو سړی چې په خپل ناموس نه شرمېږي نو هغه به د دې ملک څه خدمت وکړي ګوره ایمان وروره مخکې له دې نه چې هغوی خبر شي او تاسې پسې دلته راشي تاسو له دې ځایه لاړ شئ او چې کله حالت ښه شو نو بیا بېرته راشئ زه پوهېږم چې چېرته لاړ شو دا یو څو جوړه کالي دي د هیلې به پکار شي
راځه چې معلم کاکا یو څو ورځې دپاره مونږ دلته اوسېدلی شو. زویه دا ستا خپل کور دی، ته دلته لاړه شه، زه لږ ولسوالي پورې ځم بیا به راځم. ښه کاکا، زه لږ دې ولسوالي بازاره پورې ځم، قایر ملګري ته مې تیلیفون کوم. سمه ده زویه. آی مانا څنګه یې؟ او هیله څنګه ده؟ ښه یو، ته دا وایه چې هلته څه خبرې دي. افغانستان یو خپلواک هیواد دی. افغانستان یو خپلواک هیواد دی. افغانستان یو خپلواک هیواد دی. بچانو تاسو لاړ شئ خپل کورونو ته. نه یې مانا، په ښار کې حالت ښه نه دي. ګوره پام کوه چې را نه شي. د هیله د اختطاف کېدو خبر په تلویزیون باندې خپرېږي. ښه قاهره، ته ماته د ښار په اړه معلومات راکوه. د خدای په امان. په مخه دی. ښه بشر عبدین ماما، دا کار خوش ہو اس زما پیسے. پیسے خانہ دات سے وے پوش کیو کنا تارا نظم کا وقت ہوا او ما درد نہ زما اس حساب خلاص ہو. اے شرف الدین، تے پوی نہ شوی زما کدے پسود کے لاڑو او پور لا پزے پاتے دے. ګورې خانانو، تاسو ما سره دوکه نشئ کولی. تاسو ما سره دوکه نشئ کولی. بوډا، ستا دومره جرأت چې زما د خان لالا ګریوان ته د لاس واچول؟ لالا دا گل دے زان سارا نوڑو کھی دے شی لالا چھ دے گل س معلم کاکا، معلم کاکا، معلم کاکا، زه چې زوی د زینه زه نه د لاشه او دا جنې د ځان سره یوسه زه. معلم کاکا، زه تا یوازې نشم پرېښودی. زه د لاشه زه څنګه زما فکر مه کوه. زه لاشه زه زه دې ته نه ته دې وګوره، او دې د ماشومانو کار ته دې وګوره. خدمت وایه، څوک دې په کار دي؟ وپه لیاز د خدای د ترزو، اوس دا موږ نه پېژنې لکه چې دنیا سرچپه شوه. ما ته خلک موسی خادم وایي، و
ای زوانی و نشده هسته نه چه همه شده داره تووه چه اغا ملگره ده چیر تره کم ملگره می؟ زما خود دیر دوستان دی کم کم با پیاد ساتو آغا ملگره دی آدوم چه دیر ده غیرت و ده پختو کاری کرده تو نشوی آغا یادوم چه چه زما هیره تختواله ززف زته نیم خبر چه غچ چرده تلی ده ما ته معلومات نشته وایا چه چرده ده وایا وایا چه چرده ده وایا ما ته پته نشته بخنه او غاره وی زوانی او نشده هسته نه چه میشده زوانه خیرات پتانه کهی او خرابات زنو کن داره تو اوه یا دی خبری پا بدل که سمرا پیسی در کم مخکم ام در دویل ها ویسم در دویم چیزه نیم خبر دا ماشوم ناروغ دی خاره پورې لږ ورسه چپهخانې ته یې وړ راځه کینې مننه ورور څه چل شی په ماشوم تبه یې ده هلک ده که جینې هلک دی نه جنیدا الک دے نمچ شاده بلا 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 سوس رشتیا وایا نو می وزدا کوشه به شرم درو جنو جو اس کو دے گا ایمانا یو پختو ده نو کو وکا مون برگر یو ملگری تر کما ملگرتیا کی تر نشتا تر مرگا ما در تویل چی تر پکی نشتا تر مرگا پس هم در تمیویل چی تر پکی نشتا سمدا تر اغی پوری چی بیر تخلق راجوندی شی نمال تابا مرگریو تر جنتا تر دوزخا ستازده چهر سمرا تر غواری او توتا که یو تر لگی دنیا نا تر حقی پوری فزور تکیشی تر نتا که تو اس دا خبری پریده ما سره پیسی نشتا او او عمل تیم زان راتا ہو رسو زر اخده پا عمل تو علی جاڑی تارسا سما پا وجوشو سس پیره ما چی چرتم تا سر زب تو تالا شر جوڑی گی نمی دے پکر دا جوان خبردار چی بیا دا مرگ نوم پخلوان اخلی ستا جوان بانده یواز ستا حق نا بلکه دا بلچا حق مشتا تاسووی تا ما سر راشا ہو
راشه د خندا ورځی دی فال می راشه د خندا ورځی دی میرا شد خندا ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی پتاشو تیرے دازم ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی شد خندا ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی پتاشو تیرے دازم ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی نچیو شبیلے دلے نشی مر گئے ہم جدا قبلے نشی مات دیا دے مات دیا دے بے پروا ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی پتاشو تیرے دازم ورزی دی خالا میرا شد خندا میرا شد خندا ورزی دی شد خندا ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی پتاشو تیرے دازم ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی پتاشو تیرے دازم ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی خالا میرا شد خندا ورزی دی چرتا دا
موسا خاتم عزت ته په پد سترګو قتل زما د مرګ نه خبر شوی دی. رزو په دیازه خدای سړی دې مړ کړ. هیله چیرته ده؟ هیله دې وویل څه دې وویل؟ هیلې نوم په خوله مو اخله. واده ترزو پلیاس خوده سړی دې مړ کو. رښتیا دې خو بخنه مونږ غوښته ما هو بخا ما بخله تا بوزه چیرته په کوم مردار ډیران کې خطا کې چې سپی وخوري. د تا د لاسه په ټوله لمدي زو شرمېږم اخر ولې خبرو پسې نه ګرځم په نوم وا دا در سره زما امانت دی. دو ورځې وروسته زه به د سرې ډوډۍ سره راځم تا به درنه وړم. خادمه تا نه ډېره مننه تا په ما ډېر غټ احسان وکړ. نه د تره بچیه تاسو زمونږ مشران یې مونږ ډېر حقونه لرئ. خو زه دې قاتل سره واده نه شم کولی. چپ شه بې شرمې. نه تره بچیه ما خو مخکې تاته ویلي چې دا نادانه ده نه پوهېږي پوهه به شي ته راځه ما سره. زه پوه نه شم خادمه. لالا ټول عمر دې په سیاست کې تېر شو سب پو نه شوې تو سګوره چې څه سګور ستا په دې کارونو زما سر نه خلاصېږي. وایه یو څه او که یې بل څه. د کوم وخت نه مې چې هیله لیدلې وه زما په زړه کې د هغې دپاره حوس ځای نیولی و. حوس ما غوښتل چې د هغې نه د یوې شپې ناوې جوړه کړي. افسوس چې قسمت راسره یاري ونه کړه. اگم سموس اوش هماغه پخوانی پلان د واده شپه ورسره تېروم سهار یې په خپلو لاسونو وژنم په خپلو لاسونو. ته لیونی شوی خادمه. ولې د هغې به څوک پوښتنه نه کوي؟ څوک به یې پوښتنه وکړي؟ رور پولیس څوک څوک به د دغسې یوه جنۍ پوښتنه وکړي یو ځل مخکې د کوره تښتېدلی وي؟ وکړي زه به ورته ووایم چې بیا یې د تښتېدو کوشش کوو نو ځکه ما به ووژله. خبره ختمه. ما بخلې ما وبخه. الله څه نه پوهېږم چې مال به څنګه وي او په کوم حالات وي. هغه زمانه پاره خپل هر څه قربان کړه. الله بل خوب ابي بخاطر سمال ایمان حفاظت وکړي. زړه کله
زړه کلا خفا شي خامخا بدی یادې کم ہے هر بیگا بدی یادې گم هر سبا سبا د نکاح ورځ ده، ځان به ماته سینګار کړي ځکه چې ځواني یوه نیشه ده، هسې نه چې همیشه ده.
خوا چې تا مالو کفن راوړی وې. ولې دومره تادی کې هغه به هم درته راوړم. افسوس خبره دا دی چې ما د ځان سره ژمنه کړې چې تا نه به د یوې شپې نه وې جوړ. نشم تختیدلی او بیا ولې وتختم؟ د څه لپاره وتختم؟ یو څو بیمانه خلکو د لاسه نن دا ښار پرېږدم، سبا دا ننګرهار پرېږدم، او بله ورځ ته پوره افغانستان. نه، هیڅکله نه. زه یو افغان یم، او دا د هر افغان دنده ده چې خپل هیواد د شیطانانو د لاسه وژغوري. نو ځکه دا ناسور ختمول غواړم. بیا وتښتېده. لاړه نو چې هغه لاړه نو ته څه کوې دلته؟ څه خبره ده ایمانه؟ کمرې ته وچته که راځه. څه خبره ده؟ لیونۍ شوې خو نه؟ پرېږده. Thank you.
کیمرہ دیو لگا او سب ٹولدار سے چکی گی نن میں تو لائف خیر خلکو تا بندے دنیا دا سلطان دا نم نہ یری گی دا سے قدرت نشتا چی مانا و نہ یری گی یرا ستا وی پا دیخو پا کار دے چی زم پوشم زکا چی زد چیرے پا جوان کم نئے میرے دلے یرا ستا وی پا دیخو پا نن تا پویوم تا او اغم دا سے چی مور در تا بیا چی مور داد زهر و ساجمه با شل دقی و روست استاد و نوم سرا دو مرحوم لفظ یوزه که ده تاسو دو مجد ده پارا فرشونه حجه نمازونه دا واخلم که غواره چه داسی اونشی نو تب پخپل هر جرم اقرار که با هر جرم اوستاسو دو ماشومارو دو پارا زبا مرتبونا جول کم نا داسی نیشه که ده زما وجود دو وصفره نم جاپ مقبود ده دو وصفره نا داسو خطول ما پیجنه ما مخیم تاسو تا دیر خزمتو نکری كل نفس ذائقة الموت لس دقيقة خراب كري صرف لس دقيقة ارتفادي دي اقرار كي او كنا با ار كيلي كي با يو شفاخانة تاستا جورو ختم كور پا كور با رنعي در تراولم او ايمانا وقت سره چې زه په ټوله دنیا کې بې تاجه پاچاهم د جرمونو خو ما چې دا جرمونه کړي د انصاریو د کبیر پخله مې کړي او زه به دا ټول دنیا ته ووایم چې ما دا هغه پخله دا قتلونه اختطاف وژنه ما دا هغه پخله کړي د هغوی دواړه پخله ستا خوښه د ایمانه چې ته څه کوې ویکا اورور مې هیر نه کوي اوټ با ما ته راکوي نن چې دې خلکو تاسو ته څه د دې عکس په احترام باندې که تاسو چېرته کوم ښه کار کړی وی یا ښه خدمت هم کړی وی د دې چبلقو په ځای به تاسو ته نن د ګلونو هار به په غاړه در اچول شوی و اخوشې ګوری ورونو دوی یوازې ستاسو مجرمین نه بلکه د قانون مجرمین هم دی دوی ته به قانون سزا ورکوي تاسو نه
یاره قومندان صاحب، قومندان صاحب خوش شو ته په خیر راغلی. دا زابر خو بالکل ما ته لیونی غوندې ښکاري. ما ته مجرم وایې؟ مجرم ده چې مجرم ونه وایي نو څه ورته ووایي؟ تر اوسه چې ما درته څه نه دي ویلي نو د دې خلکو په احترام، نن چې دا خلک در سره نه دي ولاړ نو ته هیڅ هم نه یې. فواده صاحب، دا خلک د خپل په ګټه او تاوان نه پوهېږي. مونږ خو دوی دپاره خدمت کوو. دوی په خپله ګټه او تاوان ډېر ښه پوهېږي، ځکه خو نن د ګلونو په ځای تاسو په سبلو وایي. په ډېر سخت شرایطو کې او ډېر مشکل حالات کې دا غریبانان خپله رایه ستاسو په ګټه استعمال کړه. تاسو دوی سره څه وکړل؟ تاسو چې څه کړي دي د خپلې شخصي غرض، د خپلې شخصي ګټې په خاطر کړي دي. او بیا هم دا تمه لري چې دا خلک بیا تاسو سره یادر کړي. قومندان صاحب، آواز ټیل ساته. یو ټیلیفون مې وکړو پور به د کینوم په کور. ستا په ټیلیفون به پنځه دقیقې ولګېدي، خو که زه د دې خلکو د یو دقیقه پرېږدم نو د کور په ځای به دې په ګور کېنئ. بولچه کې کوي ګورو به تاسو سره مخکې دوی په تا باندې. هلو خیر؟ یوازې غاپې او که څه وایم ما له ولا که زه پرېږدم، که زما په ګوته کې رالې که نه شکومه دې شکومه. د ډیزلي ګاډۍ سلنګ سر په دې بانټ به درته لاس واچوم او تر سلنګ سر پورې به جوشم. تا زما خپه ماته کړې وه، زه به ستا ورمېږ ماتوم. بابو جی، هډوکې ماتوونکی قصاب خو زه یم. پېژنې مې که نه د مر خبرې کوم. وغږېږه آخر ځل دپاره، ما ته اختار ورکې. ما ته رمې زه به دې غوږ شم ولاکې دې پرېږدم. تیمورا، ستا مثال د هغه څه ډبه ګرګیز پیدا چې یوازې خپلې خوشي پتا باندې. لعنتی، وای چې قایر چیرته دی؟ دا هغه خلک نه دي چې ودانول کوي، دا هغه خلک دي تورانول کوي. تا همیشه د ټوپک ډز اورېدلی، د څټک ټس دې نه ده لیدلی. ستا هډوکې مات کړي ونیسئ، پرځه پرځه یې کوي. د ده کباړ مې په کار ده، کباړ.
خیره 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 ویلیو خپل لاسونه به دې ورمیک ماتوم په انتظار دلته ولاړم راځه راځه د تره بچیا دکا ویلو ته راغلی ستا د جنازې دعا ته راغلی اے خادمہ در تو ایم پریدہ دا جنے الوادہ اسی پریدہ خیرات پتا نہیں کی گی خرابات زنو کو ستا پا نظر تیرو سما پا نظر زیرو یواز پا خل باس آغستو سوک نیرو کی گی اوے ترزو ورور دے پیدائی شیرو دے کس شک لرے تو پیارا میدان دشا
تاسو وای چې روزم کاغه هیرودا الوادا واته ترزو پلیاز د خدای زنه ویلانی ما نه هیرو یما زه یو کومیدین یما ته بیا کما وژنه د ما شمار او د خلک به څوک وخندې یا خبر نه پوهېږي دشا تمانچا ڈز نہیں کی گی دمرمے نہ تیز او خطرناک ہوسا دمرمے نہ تیز او خطرناک نہ ہوسا تو نالت بابا زندن حقیقت پوښوم ما وبخه خو زه تاسو سویل غواړم دیو دغه صبر وکړه ایمانا ستاسو ډیره مننه نن زه تا ډیر غټ مصیبت خلاص کړم زه تاسو سویل غواړم دیو دغه صبر وکړه ایمانا زه تاسو سره مینا کوم دیو دغه صبر وکړه ایمانا زه تاسو سره مینا کوم دیو دغه پریدی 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 اے دا خیر وعده ده زالت زوارت زو خیر وعده ده خیر